اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مورون پښتنو مولک فالتو چاکر دلته سره کاروبار فضل خټک کی معلوم دی ډیر حاجی خان کی می زیاده پبو علاقې میں نوخا داګه سیمه خیر میں کلا را اسے جوال دلته غټ فارم د دالتا د بکرو کا فارم وہ جانور دیکھا کتنے جا رہے پہلے وہ بتاؤ دلته ډیر جانور دي دا ټولو ګره د سلونو په 200 دانی تاسو پکاري دلته ملوږي دا ډیر برکتی او پیغمبري کار دی دا یو ٹیڈی نسل کی بکری ہیں ٹیڈی نسل والا بچی دی دا 3 بچی دی وی ایک بکری کے 3 میں جب بکری پیچھے کھڑی ہوئی ہے 3 بچی ور کړی دي ان شاء الله دا کاروبار چې تاسو کوي تاسو ته مو فائدہ ای او دې ان شاء الله کال کی تاسو خپل بچی درکې او روزي درکې ان شاء الله او ان شاء الله دې فارم ته راشه دلته وزټ وکې سجول خټ فارم دې دلته خپل علاقې دا زو سره شریک یم فضل خټک معلوم دی کہ دلته تاسو څه قسم تکلیف ان شاء الله اسلامی قانونی موږ تاسو تحفظ کوو موږ ډیر ځای موږ اجره دا او دلته تاسو اس پریشانی نہیں ہے ان شاء اللہ تعالی 6 مہینوں میں بکری ہاں یہ دیکھو دودھ بھی دیکھو بکریوں کا ماشاءاللہ زبردست بچہ دینے والی بکری ہیں ٹیڈی نسل کی بکریاں 3 بچے دیتی ہیں دلته هر قسم نسل دي سره شدانه سری ټیډي نسل دي دلته په 1500 دانی تاسو پکاري اعتماد سره برازه دلته به ګوره په خپل مرزه به خله ان شاء الله اس لاڈ میں بالکل 35 ٹیڈیاں ہیں ان کو بتائیں کہ اور ایک بڑا بریڈر بھی ساتھ ہے اور باقی سارا ٹیڈیاں 14,000 روپے میں ریٹ دے رہے ہیں گوشت کے پیسے ہیں وہ بھی دیکھیں نا دا 35 بکری دی او سب بلیڈر دا کنا او دا 14,000 دا سے ریٹ دے ان شاء الله بیا تاسو راشه په خپل نظر وګوره ان شاء الله دا خو د غوخي پیسې نه دي تاسو په خپل نو سبا وګوره دا خو هم کې غوخه 14-15 روپے کیلو نه سبا دا بکری غوخه او ان شاء الله دې کې غوخه نه لوي چې تاسو ساتي تاسو دا روزي د بل ځای مونږه علاقې کې ښه کامیابی خریدار دي هیڅ نقصان حالت نشته دا نه چې تاسو وایي حالت دا بوزو شه دا غنه شي و ان شاء الله دې دنیا خلک ته راځي پښتانه راځي کوټي خلک راځي پنجاب خلک راځي اس جوال شکر دی نوم دی او هغه ان شاء الله تاسو راځي خپل ویزه یہ دیکھو جی بتاؤ نا دا ټول مال دی دا پته سله وګوره دا اگے جلو پہ دا تاسو وګوره دا کوم 35 دانا ہے پورا 35 بکری دی ټیډي نسل دی دا تاسو پته سله وګوره ان شاء الله دلته چې راشه خپل نظر سره به ګوره دا نه چې موږ ته وایي چې بس سیدی کنه خط سله سره خپل مال وګوره سجاول شکر دی خپل ایمانداري سره کار کوي چې راشه چیز وګوره وزټ وکړي ما فارم دی وہ خپل علاقہ دا خپل اجره دا یہ بریڈر ہے ان کا یہ والا بریڈر ہے اس بکری کے 3 بچے ہیں دودھ بھی اچھا ہے چلو یار چلو ہوتا ہے اور دوستو یہ 3 بچے 4 بچے دیتی ہیں ایک بکری کے 3 بچے وہ بھی ساتھ میں گھوم رہے ہیں یہ دیکھو جی ماشاءاللہ یہ دیکھو تینوں بچے دیکھیں یہ دیکھیں دودھ بھی پی رہے ہیں 3-4 بچے 5 بچے الحمدللہ اس طرح کی دیتی ہیں اور تو والا یار والا واپس یہ دیکھو جی آپ فارم پہ آ جائیں سجاول گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان میں ہے اور فون نمبر چلے ہوئے ہیں ان نمبر پہ رابطہ کر کے میرے فارم پہ ہیں اور جتنے مرضی کے جانور ہیں اکثر بکریاں گبن بھی ہوگی اس میں کراس ہوئی ہیں اور بہت اچھا لاڈ ہے ماشاءاللہ یہ دیکھو کیا بات ہے جی ماشاءاللہ بہت اچھی چیزیں ہیں یہ گبن بکری پریگننٹ ہے ماشاءاللہ چھوڑ یار یہ دیکھو جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ مفت میں پلتی ہیں گھاس ادھر عام ہے پہاڑی علاقہ ہے وہ بھی تو دیکھیں نا انشاءاللہ دا چې تاسو په خپل علاقو کې ساتي دی به خرچې تاسو نه راځي چې موږ خو علاقې غریله علاقې دي خالته بس ربا سے غرونو کې چروي او فائدہ بو انشاءاللہ اسلامی کار دی برکتی کار دی رحمت والا کار دی انشاءاللہ تاسو به خفیده دي کې ملاويږي خفیده او دا بیا غلط فائدہ نقصان نه کوي دا نه چې اور بھی لاڈ دکھائیں دوستوں کو وہ کھڑا ہوا ہے کوئی مسئلہ دلته سجاول نه تفوس کول شي ابو ته صحیح ډیلنګ کوي تاسو په یی چې د سفید د څه نقصان دی ابو تاسو انشاءاللہ کرا پوي دا نه دي تاسو بس پیسې راکو دا مال دی نه باقي خنه ضرور سو غره تسلیو کې هغه نه بعد پیسو کار دی کوئی مسئلہ کوئی مسئلہ بنو انشاءاللہ دلته ما خپل ډیره دا فضل خټوم پښه ډیره خان ما سجاول فارم ډیره خان کې ما خپل ځای د پښتنو یونین صدر یہ سجاول کا فارم ہے انشاءاللہ پښتنو به هر قسم تحفظ کم دلته دا سجاول ګور دا ما خمر د خپل اجره د خپل ډیره دا ما دلته اوس کاروبار دی انشاءاللہ تاسو راځي ما ته پوس کوي سجاول ته پوس کوي انشاءاللہ تاسو په تسلی اور سے ملاوي کوئی ٹینشن نہیں ان کو جو بھی آنا چاہتے ہیں رئیس تکلیف دلته نہیں تاسو کا اوس پښتنو راغلی دی هغه والا ټیکسالي والا غیر 40-50 دانی وہ بہت لے گا نا انشاءاللہ صحیح انشاءاللہ کوټي والا خلک راځي دلته خبر والا راځي ته انشاءاللہ کوم ځنه خلک راځي دا ایمانداري والا کار دی بېمانه والا کار نه دی چې دې کې بېماني بو کیږي او دې کې بس د 2 نمبر کیږي دا هر څه ته په مخامخ دي په نظر بالکل پورے پاکستان میں مشہور ہے